دیخوا د مکه خلق پوی شو چې د مسلمانان خو یو یو دوه دوه روان دي او مدینه کې راته بلاک جوړیږي او ممکن ده چې دا پیغمبر هم لاړ شي مدینې ته نو موږ به څه کوو نو یو میټنګ یې راغوښته په مکه کې دارالندوه د مشورې ځای دی میټنګ یې راغوښته لګیا دی مشوره کوي د هر قوم سردار پکې ناست دی دا شیطان نه دی ابلیس دیم دی یو شیخ نجدي په شکل راغی یو بوډا سپینګیری په شکل دروازه والا هغې وې څوک یې یو میلمیم تاسو سره مې ضروري کار دی چې دروازه یې کولو کړه کاکا جي څه کې وې زه خبر شوم چې تاسو د دې پیغمبر د محمد صلی الله علیه وسلم خلاف میټنګ راغونډ کړی دی نو زما هم د دې دین بدی شي زما هم ډېر بدی شي نو که زه هم دې مشوره کې کینولم نو زه به دله ډېره ښه مشوره درکړم تجربه مې زیاته ده هوښیاره مې یم عقلمنه مې یم هغې وې کاکا جي راځه ډېره ښه ده شیطان هم پکې وردن نه شو کېناست هغې وې د نجد علاقې د نجد یو مشر د سپینګیري تجربه کار دی کاکا جي کېنا میټنګ کېده کېده یو کس پکې دا مشوره وکړي داسې کار به وکړو چې نظربند به یې کړو یو کوټه کې به یې واچو ابوالمختاری یو مشر کافر و هغه دا مشوره ورکړه دې به نظربند کړو کوټه کې به یې واچو او یو روشندان به پکې پرېږدو داسې یو نوړی نوړی ډوډۍ به ولور غورځوو رو رو به وجود تفشی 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 اخیره که به مرش خلاص بشو دی دا ابلیس لعین شیطان دی خود انسان پا شکل دی وی دا ریز ممانه دا خواخا تاسو کده کوتا کی واچو دلته دا قوم مرگری دی لوی قوم دی اگی به دا نخلاص گله به پی خپش وی بچی دا سکوه دا خپل دین ستاسو خپل دین نو کوتا کی نشه بندول یو رز به بند که دو رز به بند که خو لوی قوم دی دا ری نده چیک دا غلط رہے دا چی شیطان ہوئے خلق ہوئے آو کاکا جی ٹک ہوئے دا رہے ٹک نہ دا بلی او کس پاسے اگوی دا سے بہو کجی بار بے اوشلو پی اوخ بے کیے نا اوخ بے پورے بے کلکو تلو اوخ باندے بے پڑے ورواچو بچے تا بار بے اوشلو دے پیش مغمت اخلاص شو دا شیطان بیا پاسے وی دام دیرا غلط خبر دا اغل دومره خوګه جبه خدای ورکړی دا که بار مشړ ځان لو بلا مرګری پیدا کی نو پتا څه باندې وږي مقابله بیا نشه کولای الکه دا خبر هم ډیره مزیدار ده دا ټیک ته دا بارې ټیک نشو ابو جهل پاسید یاره وی بس لاند خبره دا چې مړ به کو مړ به شیطان پاسید بیا وچ وجنی به سوک خبر خدا مرگستان ده خدا قوم دی بنو هاشم که کم مسلمانان دی خواهی مرگری دی چه کم مسلمانان نه دی آغایم مرگری دی دین و سر شریک نه دی خو مرگری دی نو وجنی بی سوکو ده قوم مقابله بی سوک کئی که که جی نو تا خود زمون ار خبر رد که نو تا وای سوکو وی دا خبر ٹک دا دا وجل پکار دی خود تاسوی پدا سی طریقه ملکه که دا قوم نه یو یو مشر روچت شه دا ټول قومونو نه او په شریک په املاو کې بس ابو جهل وی دا خبره ټیک تا دا ټول قومونو نه به یو یو کسره غول شو او په کور به د شپې ور شو حمله به پیو کو بس مړ به نو قوم به چا چا نه بدل اخره کې به په دیت رضا کو سلو خان به ورکو د مړي په سر کې سلو خان دی سلو خان به ورکو به جوړه به سره کو قوم به کم کم نه بدل اخره شیطان لاسو پړه کول زنده‌باد دا خبر ٹھیک دا دا کار بکل کو شیطان ته وی ګوره دا خی خبری ل مخ مو ورکاوه خی خبری ل وخ مو ورکاوه بی گال پی ورزه بس قصه خلاص کی او شمکی تریخ ګټ ته تیره کی چې قصه خلاص شي قران حکیم کې رب العالمین فرمای و اذ یمکر بک الذین کفروا سازشونه جوړ کل کافرانو لیثبتوک چاوی نظر بن کوئی او یخرجو کا او یقتلو کا او یخرجو کا چاوی دا کوتن نیو باسو او چاوی وجنو یه دا میٹنگو نو دا مشوری شورو شوی و یمکورون سازشو نی جوڑو سازشو نی جوڑو که منگ پدی طریقہ دا رسول اللہ مبارک نظان خلاص کو و یمکور اللہ التعلام خوفیہ یو تدبیر جوڑ کا والله خیر الماکرین کدا ټول مخلوق یو زیشی او یو خفیه تدبیر جوړی د چا خلاف نو الله چې کم پټ تدبیر داغه د بچوالی پیدا کی والله کسو کور دتاوه نو رزه
خدای چې څوک بچ کای هغه ته څوک تاوان نشي رسول. جبرئیل علیہ السلام لال او رسول الله مبارک ته ټول خبره وکړه چې ستا خلاف دا میټینګ بوشو سازش شو او بیگاله به مهرباني وکړه کور نه به په خپل بستر باندې سملې دا کور نه به وځې او لارې دته زه برابرو. حضرت ابوبکر د غرمې وخت و چې جبرئیل ورته الوي نو لاړ نیک حضرت ابوبکر نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې جبرئیل ورته الوي نو نیک ابوبکر کړه لاړ. بی بی عائشه وایي وی ما خپل مور او پلار په کوپر نه دی لیدلی چې په خبه د پیښې زما مور او پلار مسلمانانو او داسې روس په مونږ نه ده تیره شوې چې په کومه ورځ کې ساره او ماښام حضور پاک مونږ کره نه دی راغلی. دومره مینه یې وه مونږ سره. لال حضرت ابوبکر ته وایي څوک ده څوک دی کور کې اوباسا یو پټې دوه خبرې کو. ابوبکر ورته نور څوک نشته او یو عائشه ده دې نبی علیه السلام ته ورکړې وه او یو اسما ده دا دوه لوڼه مې د نور څوک نشته. وې ښه ابوبکر ما ته خو الله اجازت راکړه چې مدینې ته ځه وې زه ملګرتیا غواړم وې ته مې ملګرې او صاحب دوه اوښانې مې ساتلې دي او ګیا مې پې خوړې سر بې کړې مې دي یو تا له یو ځان له یو ستا شو یو زما. حضور پاک وې اما بغیر سمن فلا بې پیسو به نه لم د هغې پیسې به درکو. علما وایي چې پیسې د یوې اوښې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابوبکر ته ورکړې دا هغه قصوا اوښه وه په دې هجرت وشو. ولې پیسې ورکړې؟ ډېر مضبوط سفر ډېر قیمتي سفر ډېر د ثواب سفر او دې سفر سره اسلام خور شو نو چې دا ټول ثواب الله پاک پیغمبر مبارک له خپله ورکړي چې په خپله اوښه دا سفر اغه قصوا ډیره قیمتي او خوا چې وحی به کلم نازل شوه نو یو سار چې نبی علیہ السلام به په کم ساروي سورو نو ټینګې دې بنه شو هغه ساری بزمه کې ته پریوه ما سی واره دی وخی نه دا وخه چې تم لاس ته نه فیصله په دې وشوه چې مونږ به بیګا نظر وزم او ته به ما سره شي وزوبا. نو یو سړی سره خبره کړې وه د مخکې نه عبد الله ابن اوریقت هغه ته لارې معلومې وې هغه سره پیسو خبره کړو چاته به وینا او مونږ چې تا ته کله وایو نو ته به مونږ مدینې ته بوځې خو په داسې لار به م بوځې چې عامه لاره نه چې د په شاړه لار به م بوځې دا پخوا چې به قافلې تلې د یو ځای نه بل ځای ته نو یو رهنما به ورسره هغه ته به لارې معلومې وې هغه له به پیسې ورکړې او قافلې کې به روانو خلکو ته به یې لاره ښودله. یو د حضرت ابوبکر رشتہ دار دی عامر ابن فهیرہ خدمت هم کوي او رشتہ دار هم دی وی دی بدن سره د خدمت لپاره بوزو سلور په سلور بوزو. حضور پاک د شپې علی صاحب راغوښته حضرت علی رضی الله عنه ته وی زه وزم او زما په بستر به ته نن سملې او ما سره د مکې د خلکو امانتونه دي نو ته به دا امانتونه خلکو له ورکې او مونږ پسې بیا مدینې ته راځه. ګوره دغه وخته پورې په رسول الله مبارک د خلکو دونه اعتماد دی چې امانتونه خلکو پیغمبر علیه السلام سره ایښودې دي. د شپې نه مکافران راغلل او د حضور پاک د کور نه ګیر چاپېره تو شو کور یې ورته محاصره کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم راپاسېد جبریل ورته وایي وی دا سباو کې شګې براواله او اوبنولې لارې کوسی ټولې درته ډکې دي نه کبندېره ته ځای په دی شوي دي خو فکر مه کوه شګې براواله اوبنولې دی دا شګې به الله پاک د دې ټولو کافرانو سترګو ته ورسوي دی به سترګې مږي او ته به ترې نیغ وځې. او مخ قصې وشوه نبی علیه السلام چې څنګه راووت او بس شاهد الوجوه شاهد الوجوه او شګي راواغشته وینوستلې شګي الله پاک د ټولو کافرانو سترګو ته ور رسولې هغې لګیا دي خپلې سترګې مږي اوښې ته بېږي خدای داسې زلزل راغې توپان راغې او نبی علیه السلام مخکې روان دی ابو جهل او دا ټول ولاړ دي او نیک حضرت ابوبکر صدیق کره ورغې ابوبکر راپاسه هغې ځان سره راپاسه او غارې ثور ته لاړل د ځمکې نه تقریبا یو نیم میل یا پاوکم دوه میله د اوچت دی او سخت غر دی سخت اسانم نه دی.
اوګد مزل پکې ډېر دی مزل غار حرا کې مزل کم دی خو نیغ ډېر دی نه سخت دی او دې کې مزل ډېر زیات دی اوګد غار دی اوګد دواړه لاړل غار سر ته چې سار پېشمني شو نو کافرانو په کورو حمله کړه چې ورغلل نو په کور کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو په بستر حضرت علی پروت و وېسه شو وې ماته پته نشته نیم خبر چې چته ته او ته ډېر بیګا د شپې څنګه وته وي څنګه نه زم نیم خبر او ته دې هغه حیران چې خدای مون خو ټول لارې نه ککړې دي یو ځای به د پکه ملار حضرت علی صاحب یې ونیو کوټه کې واچو خو بیا پرې خو د کړه هغه پکې سنو هغه غنیمت هغه خلکو امانتونه واغیستل واپس یې کړل او مدینې ته روان شو او حضور پاک او حضرت ابو بکر دریش پی پا غار سور کے تیرے کلے دریش پی او دا حضرت ابو بکر زویو اب تا او پا غار کی بے وسر شپک ہولا نزا مکی چی ٹول از با مکہ کی گردے دا خلق و خبر بے اورے دلے چی خلق سا سازش کی یو سا سکیم کئی اب اورے دلے پڑھ کے بے یادولے او شپی لبا تا شپا بے دا نبی علیہ السلام او دا حضور پاک سرکولا او دا غی ټولې خبرې به وته ورسول او عامر ابن فهیره به ساروی بوتل نو د غار سور په خوا کې به سرول نو چې کله به د شپې د خوب ټیم شو نو ساروی به براو شړل نو غار ته به ور ورسول نو په به ته واغشتل او حضرت ابو بکر صدیق او په نبی علیہ السلام به سکل او بیا به پښمنی ساروی مکه ته راوستل چې سوګرا باندې پوی نشي کی ګنې دوی دلته دا حضرت بی بی اسما یو سادرو نتاق بتاوی دری پرتوک دا پاسه دا عرب و خذبا اچ اچای چی دا انسان دا عورت پی خب پٹی و حیائی پی خب مضبوط راشی نو آغاوی ما خپل نتاق دا خپل کمربند اشلاو او پا یو که مولا ستو خو ستوان متوان واچول پا غنیم اکی او باقی نیم مولا پا سامان که که خوتی دا بستاسو درستخانی که پلارا پیس خوراک مرا خورینو دا بدن تلان دی خورا وی دیو جناغی تو ذاتو نتا قین وی کافران ابو بچ ابو جهل فورا میٹنگ رو غدج سلی خورا نو تا چه تلا او اعلانی وکا چه کچا دا پیغمبر علیہ السلام سر رو رسلو خان نام او کچا دا ابو بکر سر رو رسلو خان نام او کدا دوالی رو دو سو خان دا یو یو پسر کدا سلو خان وی نام ہوتا سلو خان خو دا سی دل کدی زمانہ کی چاله سل موټر ورکی او ډیر قیمتي شو بس خل خوار شو او چې غار ته سین حضور پاک ور دن شو ابو بکر ور سره دی رب العالمین حفاظت کوي ګورا قران شریف کې الله فرمایي کنه ویم کرو ویم کر لا دی خپل تدبیرونه کوي ز خپل کوما دی دا پیغمبر د نیو د مرگ تدبیرونه کوي زی د بچاو تدبیرونه کو الله دا غار په خله کې او نظر غونه کړه او نا جو لاګي راغه په او نا کې ای جالي واچولې او یو شلا کم تر را له صحرایي اغه زر ډکی مکی راوړل او په کې ځان له جاله جوړ کړه او په دا پاسه کې ناستا ګیم په کې واچول دا غار خله بند شو چې الله حفاظت کوي نو په جولاګي یې کوي او چې الله حفاظت کوي نو په کم ترم کوي او چې الله حفاظت کوي نو به سر او سامان به رب العالمین حفاظت کوي او چې خدای دې وجنی نو په یو ماشی دې موجل شي دینګي وایرس ماشی سونه خلق د یو ماشی د لاسم لشو نمرود د چاله د سمړ دې موږ به خلکو چې نمرود د ماشی د لاس سمړ دې د ماشی د لاس نو دې باز په سپیانو وې او هو ماشی او وجل او یو کتاب کې ملي دې نو چې ماشی په خپ ګړو نو پته نه لګي چا ول خپ کتلې ده دا پته ده سه پته نشتا چې د خپ ول چا کتلې کومه پرشن تیټر ته چا د نه کړلې چې وګورو چې د خپ ګړو دا وګورو نه چا سره کیمرې وي خو بهر کیف د یو ګډ ماشی د لاسا نمرود خدای مردار کا نو اوس مخلوق خدا ته الله خی چې په ماشی وجل کول شم که نه شم کول الله چې وګوري کنه دا الله حفاظت د سری بچي
او چې کله د رب العالمین خپل حفاظت پورته کنا نو باس خبره ختم. ار وخت بل الله نه دا سوال کې چې الله ما تا ته ځان سپارلی دی خدا، نه ما خپل ټوپک بچ کولی شي، نه مې خپل قوم بچ کولی شي، نه مې خپله پیسه او دولت بچ کولی شي، او که بچ کې مې نو څوک به مې بچ کوي؟ الله. بس دا عقیده اوسه. اسباب به استعمالی، توره به م استعمالی، دې زمانه کې ټوپک به م ساتي، تماچه به م ساتي، نوکر به م ساتي، د شپې چې اوده کېږي دروازه به م جرنده کې، آیات کرسی به م ورسره وي. ولې اعتماد به په اسبابو نه کې، اعتماد به په رب العالمین کې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل اسباب استعمال کړل، دروازې ونوت، د شپې ووته، خپل اسباب استعمال کړل، شګې ونوسته، خپل اسباب استعمال کړل، غار ته ننوت. دا د حضور پاک خپل اسباب دي، هغه استعمال کړل، چاته هغه غږ ونه کړ، د شپې پټ ووته، ملګري ملان سره واغېسته، خپل اسباب. خو د پیغمبر مبارک اعتماد په اسباب نه و، په چا؟ الله. الا تنصروه فقد نصره الله. اے خلق دما کې که تاسو وسره مدد نه کوي زه چرته تلیم؟ ما وسره کړی دی که؟ فقد نصره الله اذ اخرج الذين كفروا، دو کافرانو وستو ثانی اسنین دو په دو، اذ هما فی الغار، غار کې ناستو دو. نو کافرانو منډې تنډې شروع کړې، او د حضرت خصائص کبرا کې سیوتی لیکلې دي چې غار ته کله وختل څه منځې مزلې وکړو. ابوبکر وایي حضور پاک ته الله رسوله دا کافران د خپو د نښو نه معلومات کوي، علم قیافه والا او دا د خپو د نښو والا خلک دوی سره دي. نو لږ غوندې دي چاته ما په شا دې وړم، ستا د خپو د نښو نه پته ونه لګي. نو اوچته یې کو غاره پورې پیغمبر علیه السلام دقسې یوړو، نو چې هغوی څنګه تلل او ګرځېدل، نو دې دی پورې خو یې قدم شته، خو دې نه خو یې قدم نشته. غار ثور ته ورسېدل وختل، یو کس دې بل ته وایي یا لکه دې غار ته چتنی نه ناوتې، نوره دنیا خو م لټ په لټ کړه، ابل ورته وایي د غار په خوله کې خو د دنیا نه غټه مشره ونه ولاړه ده، نیا دیم لا پیدا نه و، داسې زړه ونه د غار په خوله کې ولاړه ده. نو چې دې دننه کېدل نو دا ونه نه ماتېده، او دا پلار ته دې نه ګوري، دې دغه ته جولاګي ته بابا چې دې پکې لګیا دې کار یې پکې کړی دی. نو چې دې نه نوتېده د جولاګي جاله نه ختمېده، او هغه بیبي ته دې نه ګوري چې پکې ناسته راګیا چولې ده کمتر، نو جاله نه روانېده د کمتر، کمتره نه تښتېده، بېوقوف بچیا. حضرت ابوبکر حضور پاک ته وایي الله رسول کافران بارا غدر او رسیدل، اسنه کلهګه سر لاندې کو نو مونږ به ویني. الله اکبر. الله سوی اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. حضور پاک سو ته وایي مرګریتا غم مکو، ټینشن مالا، الله مرګری دی. یو کس بره متیازی وکړي، اگر متیاز نیغی دا غار پا دی سولا راو بیده، او اگر بل مخامخ متیاز کوله، حضور پاک و تویه دی ابو بکر که دوی مونگ لیدی مونگ تی مخامخ متیاز کوله. اللہ مدد کئی، اللہ مدد وو که کئی ہو کئی. دلتا خلق وی وی حضور پاک ابو بکر تاوی جی لا تحزن ما یریگا، یا روی ابو بکر ری در پوکو وی آیدن بللہ یرندو کیو. الکه یو خبر تاسو ته وکړم، یاره خو په پیغمبرانو تیره شوې ده. حضرت موسی علیه السلام غټ پیغمبر او درون د لوی درجه دا معنا، لیکن چې کله کونټه وغورځوله او اجدها ته جوړه شوه نو یاره پیره رستو شو. رستو الله تعالی لا تخف اونه یریږي. فاوجس فی نفسه خیفه موسی، موسی لکی یاره رالا، الله وی پام کا وګوره او نه یریږي. ور موسی علیہ السلام باندې یره راغله. ابراهیم علیہ السلام ته چې کله فرشتې رالی او هغه ولا سخی لال کا سخی فرشتو ګوتې یو نړۍ ولا، نو غل چې براغې او غلا به کول نه غیب د کوربا د کور ولا خوراک نه خور، اوس خو نه غلاول په پرج ورشي، اوس خو چې کور کې غلا کې لاول ډوبې په پرج ورشي، نو ټول سامان ناولې ښه خوراک وخې وي کور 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 والے تللی او بس دال شو تختی غیبت دا کار نه کو. نو ابراهیم علیہ السلام او یاره چې دا جوړ غلې دي،
ما ولا سخی سور کرویت کو نہ خوری. قران حکیم کے اللہ فرمائی اغیو توی نا مونگ دا خدای فرشتی یو دا لوت علیہ السلام قوم پس روانی یو. اللہ قرآن شریف کوئی فلما ذهب عن ابراہیم الروع ابراہیم نچی یارا کل لالا نو یجادلونا فی قوم لوت بیا جگڑ شروع کلی چیزا مواجنے مواجنے مزے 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 نو پی ابراہیم علیہ السلام یارا رازی لوی پیغمبر موسیٰ علیہ السلام مند یارا رازی لوی پیغمبر نو کپا حضرت ابو بکر یارا رازی چلوش طبعی یارا کو پی انسان رازی. لیکن زتا سو پوئی کم لا تحزن حزن یاری تا نوائی دا یاری پا مانا مستعمل دے خو خپلا مانے یارا ندا حزن پا ربے کے اگر ٹنشن تا وی چی دا بلشی دا وجہ نچا تراشی زوی مر شو دا تا ٹنشن را گئی لور مر شو دا تا ٹنشن را گئی مال روک شو دا تا ٹنشن را گئی خور مر شو دا تا ٹنشن را گئی دے تا حزن وی نو دا بے مانا حکم لا تحزن اے ابو بکر زما دا وجہ پزان ٹینشن مرا والا پریشانی مرا والا پتاو لگی دا چید ابو بکر کم پا ابو بکر پزلکی کم ٹینشنو دا دا ذات متعلق نو دا دا حضور پاک متعلق اپا پیغمبر یرے دا پزان نا یرے دا لا تحزن دا مانا مکو چی مرد در ما یرے گا نہ دا سمانا را لا تحزن زما متعلق پا ذہن بوج مرا والا زما متعلق ٹنشن مالا پا ما ما یرے گا ان اللہ معنا موتا دوارو سر اللہ دے ستا بم کئی زما بم کئی او چی سنگ ننواتا الحضرت نو پا دے غار کی سوڑے وے او دیکھ چتا الملالم نی مار نی پا جنجال باو نڑو نیو ٹکلا و سرا واغے ٹکلے کو پا یو سوڑا کیو منڈالا او یو دو سوڑی پاتے شوینو سم لاستا غی کے خپلی پندی جا گوئے سویوتی نکری پا خسائی سو کبرا کے یو کم پل پند کے خودا بل کم کے خودا او حضور پاک تی زمان دی سینو دی رڑا و اللہ رسولو دش دن نمار دی مار تاویگی پا دی سوڑو کے چی دیل رات زولا بند دا اریو بند دا دیل ابو بکر لے پدا خپا ٹاک وارکا اس دی خپا دی خواکی رسول اللہ مبارک کدری مار پدرا نشی نو خپا ندی خواکی مار لگیا دی ٹاک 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 وارکای او دستر گو نوخ کی روانی دی مار ٹاک خود خود سڑی سات دی ابو نبی سام بیخشو ابو بکر ولی جالے وی دی سولا کے سو خوالم دی خواک اخپا اخپا دی خواکی واج دہا خامار دی روات دغدی سیب نبی علیہ السلام زر خپل مبارک لړ را وخت ابو بکر خپل نتا وکړي اس قیمتي خپدا س قیمتي خپدا چې د دوالو جهانو د مبارک سردار لړ دي تاویږي الله او چوفې په او ابو بکر وای داسې شوله کچړو درد می پستر ګونی لیدلې او بیا مار نتا پوس کای تاسو مجال دې چې زما مرګری دی خوړو ته ما مرګری ولې خوړی نو مارانو حیواناتم حضور پاک سره خبرې کړې دي دا حضور پاک معجزه ده الله رسول زه خو یو ځل په دې لارې تیرې دمه یو پیغمبر په دې لارې ته ناغوي دې غار کې به د آخرې زمانې پیغمبر درې شپې کوي نو ما په دا غار کې ستا د پاره عمر تیر کړ زیاره که مړ شوما نو بیا له دا خو کوم چېرته ده ما وخت کې راغی مې ولیده نو اوس چې راباندې خوشبو لګېده نو لارې مې کتې کتې ټولې بندې وې نو بله چاره مې نه وه بیدین دریش پی حضرت ابو بکر صدیق او دریش پی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدی غار کے تیرے کرے